وړم ورځ د ایران له لوري په پاکستانی حدودو کې کاروایی چې پاکستان تایید کړی هم ده. څېړنکاران وایي په جواب کې د پاکستان لخوا هم د ایران په مځکه د کاروایی وروسته د ګاونډي هیوادونو ترمنځ د اندېښنې وړ یو صورتحال راپیدا شوی دی، او هند چې د وړاندې نه د خپل مخالفه ترهګرو په پاکستان کې د موجودګۍ تورونه لګوي، نو هم د دې جواز په اساس کاروایی کولی شي هر څو چې پاکستان د هند دغه تورونه ردوي. خطرناکه خبره ده ایران چې کومه کړې ده او په جواب کې کوم پاکستان کوي، نو دې دا غټ خبره داسې ده چې په پاکستان به اوس په خپل بونډرو کې دن نه په خپلو پالیسو باندې په کار دا ده چې غور وکړي چې ولې د پاکستان په خاوره دي داسې قوتونه داسې ځواکونه دې ځای کې پاتې شي چې کوم د نورو ملکونو د امنیت دپاره لکه یو خطر ګرځول کېږي. نو د هندوستان د طرفه خو دا تور د پخوا راسې لګولی کېږي. د ایران او پاکستان خپلمنځي اړیکو په اساس چې وکتل شي، نو د پاکستان دننه دا ډول کاروایی وړاندې په داسې کچ د تاوتریخوالي خبرونه نه لیدل کېدل، خو البته بیا د هند لخوا په پاکستان دا تورونه همیش اورېدل شوي چې پاکستان د هند دننه کاروایی دپاره ترهګر ساتلی دي، او بیا د هند لخوا څو کلونه وړاندې د پاکستان په بالاکوټ سیمه کې په دغه جواز کاروایی هم شوې وه چې پاکستان یې د غندنې تر څنګ په جواب کې کاروایی هم ترسره کړې وه. څېړنکاران وایي د پولې اوختي د ګاونډي هیوادونو د یو بل پر ضد دا ډول عمل د اندېښنې وړ ګڼل کېږي. خو دا چې کوم دا نوې کیسه شروع ده د میزایل ور پرېخون د یو ملک نه بل او په بل په ټارګټ کول، دا سبا هغوی دوا کوی شي. ایران لکه څرنګه دوا وکړه چې یاره دلته کې دا خلک مو وکړو، انډیا میزایل راغوروی شي، هغو به وایي چې مو وکړو، بیا به پاکستان څه کوي؟ پاکستان به میزایل ورغوروي، چې دا میزایل ورغوروي آخره کې به جنګ شروع کېږي. څېړنکاران وایي په داسې وخت چې ایران په منځني ختیځ کې هم په شخړو کې ښکیل دی، نو بل لوري پاکستان هم د پریوتي اقتصاد او سیاسي کړکیچ د چیلنجونو سره مخ دی. په داسې کې د ایران، پاکستان او یا هند په شمول د افغانستان سره په پوله کړکیچ د منطقې دپاره کوم غوره صورتحال نه ګڼل کېږي. احسان محمد خان، وایس آف امریکا، ډیوا، پېښور.